اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زپوی نشم چی پسم جانان راڑی، زپوی نشم چی پسم جانان راڑی، دا جڑا خبر ندا خو گران راڑی، دا جڑا خبر ندا نادان راڑی. ای یارانو ز پدا سے رنز رنزوریم، اے ناسیخا ز پدا سے رنز رنزوریم، زمرزنا کوی زمرزنا کڑی توبا طبیبان جاڑی، زما علاج نہ کڑی توبا طبیبان جاڑی، دہجران بلانا سختا بلا نشتا، د هجران بلانا سختا بلا نشتا، دی بلانا عاشقان غریبان ژاړي، دی بلانا خبریان غریبان ژاړي. شیخ دا خو صد ټوکو کیسې ندی، زاهد دا خو صد ټوکو کیسې ندی، زمحال باندې خو زکا اسمان ژاړي، زما حال باندې خو زکا مرغان ژاړي، لکه زه چې یم د یار ازار وهلې، لکه زه چې یم د یار ازار وهلې، داسې نه ټوپک وشتلی، داسې نه ټوپک وشتلی انسان ژاړي، داسې نه ټوپک وشتلی انسان ژاړي. دا یو ته خو تنہا نئے ابراہیما، دا یتخو تنہا نئے ابراہیما، پیارانو پسے گورا یاران راڑی، پیارانو پسے گورا یاران راڑی. داس یاران نہ لکھ دے نن زمونے لی گڑوں چی دی لگڑ دی لگڑ بگڑ دی. اللہ مو مال شاہ خوشحال مغوڑوں.